که څه هم الماس د انجینرۍ په نورو برخو کې سلګونه کسانو ته روزنه ورکړي، خو دا وسله یې په یوازې ځان جوړه کړې. الماس زیاتوي که اسانتیاوې ورته برابرې شي، ښایي سلګونه کسان ورسره په کار شي. ما خو 4.5 شاګردان فارغ کړي وي. شاګردان چې نه دوه کې نه دي، هغه انجینرۍ برخه کې دي. زه خپله استاد یم. دوه کې د ما سره څوک نشته دي. یوازې مې جوړ کړی دی و. که چېرته داسې امکانات برابر شي، ته به د میاشتې څومره پورې تولید کې یا جوړې کې؟ نو که چېرې امکان برابر شي، امکانات برابر شي، ښه امکانات برابر شي، نو زه خو کولی شم چې 1,500 2,000 نفرو ته کار برابر کړم.